अरे छोड़। अकबरी साहब, बिलाखिर दिया विलान ना अकबरी साहब रावा के सब फेसबुक के लाइव देर मने ना को अकबरी साहब मुहतरम मौलाना चो अमेरिका गलत मुवाख वर्त परवानी तराग ले अव देर मुश्किल तकनीकी मुश्किलात रूस सब बिलाखिर मंगवत वाली अकबरी साहब द मालिकात में द अदार सुर है बाबा अकबरी साहब दा रावा को लहम देर आते पहल करे बड़ी फिल्म के साथ कौन सी शेर है अकबरी साहब سلام اول خدای هر څنګه مخ ته سلامونه اونې کې هیلې ته ته وایم او بیا ډېره مهرباني چې زم دا پروګرام ته راو بللم غو دا مهم فلم په اړه کې مې نظر و غوښتو دا فلم کې زه د عبدالی سره یم د عبدالی غمن مهم عسکر یم رسل آسی یم شای هاش ها تاسو څنګه دغه فلم ته غوړه کړل شوی څنګه د خلکو پیدا کړی د یو مهم تاریخي فلم ته دغه مخ ته ما یو بل فلم جوړ کړی و تورباز چې هغه تر اوسه را ریلیز شوی نه دی بس د نږدې وخت به ان شاء الله غمر ریلیز شي هغه فلم کې سنجیده تیرا سره هغه شوټینګ موږ په قرغستان کې وکړو په بمبئی کې مو وکړو بیا چې کله ماته دوی په دا پانی پت د پارا کاستینګ کو بیا ماته والی راکو چې موږ د افغانای اکټر په کار یې چې موږ سره کار وکړي بیا چې کله زه خبر شوم چې دا د موږ د خپل احمدشاه عبدالي په باره کې دی بیا زه په دغه باندې ډېر خوشحال شوم چې نن یو تاریخي فلم د خپل وطن دپاره زه جوړیږي او زه رول پکې لوبوم ما دپاره دا ډېره غټه فخر خبره او خوشحالي مره جالبه خبره ده په عمومي ډول راته ویلی شي دغه فلم پیغام څه شی دغه میسج څه شی دی چې هندیانو ته او افغانانو ته ورکول کیږي دغه فلم له لارې دا فلم خو څنګه چې د پانیپت دریم جنگ و تیر خلکو په تاریخ کې ویلی وی چې موږ تاسو افغانستان دریم جنگ احمدشاه عبدالي په پانیپت کې کړی و په هغه باندې جوړ شوی چې دغه د مراټانو سره جنگ کړی دی او په هغه کې د احمدشاه عبدالي تکړهتوب دلوري او د تورو شرنګۍ او خپل پوځونه ځان سره راوستي و په موږ افغانان ډېر کم په دوی په مقابل کې بیا مغه خپل جنگ خپل همت هغه رقم کړي لکه څنګه مخته چاول او دوم نمبر جنگو کې جنگونه کړي وو تاسو د سنجیده خلاص یا ستا په دې فلم کې دا خبره موکړه نو دغه افغانانو د غندخنی چې دوی وایي چې خای شاید دې فلم خو تر اوسه چانه دلی دلی خو تاری دلی دلی ته پکې وی دوی وایي چې شاید افغانستان تاریخ ته پکې سپکاوی شوی وي یا تاریخي څیرو ته د افغانستان د معاصر دولت بنسټګر احمد شاه ابدالي کریکټر ته پکې سپکاوی شوی وي داسې کوم شی ته ولیدو په دې دومره شوټینګ کې د فلم د جوړولو پر مهال نه ان شاء الله داسې کومه خبره نشته چې د کې د احمد شاه ابدالي سپکاوی شوی وي یا د موږ تاریخ یا د موږ د فرهنګ یا د موږ کوم شي ته دوی بد رقم کتلې وي څنګه چې احمد شاه ابدالي موږ د پاره قهرمان دی هم عین وخت کې دوی د پاره خپل مراټه قهرمانان لري دغه مقابل کې چې څنګه د موږ د طرف نه پانی پت کې سا جوړ شوی تاریخ جوړ شوی د احمد شاه ابدالي په باره کې دوی هم دغه سي تاریخ لري کم او زیات وړ وړ شیان به وي پکې خو حقیقت هر رقم جوړ شوی چې کوم رقم تاریخ وایي چې څه شی شي زه خو د ډېر فلم خبرې نشم کولای ځکه چې په فلم خوند زی نو خپل مطلب مطلب می څه دی زه موږ غواړو چې د فلم په اړه ډیر راته وایس په عمومي ډول دغه فلم د هند په کوم سیمو کې ډک شوی دی تاریخي ځایونه خو بخامه خاوي پکې جوړ شوی وي زیات وخت د شوټینګ په جایپور کې وشو جایپور کې البته ډېر جایپور چې راجستان ورته وایي چې د هندستان راجستان دا په هغه کې زیات شوټینګ البته موږ وکړو البته غټ سهارا غاندې ډېر دشت او په کیلومترو کیلومترو غرونه دي کسرونه دي هغه زیات شوټینګ البته شوی دی منګو تاسو چې خبر بلست په بمبئی کې پیغام پریګی دی وای د اکبري صاحب د ټلیفون لګټی دا کلګ د سې جګونی سي زکه تاسو دا لګ نورم لګ نورم لګ با به خیر پاتې کیږي مننه نو معلومات څه څومره لګه غلې په دې فلم باندې څنګه د فلم باندې دوی د څنګه پروډکشن ټیم وایلې ما ته خو خپل دومره زیات معلومات نشته چې پروډکشن ټیم کې به څومره د اول نه خرچي شي وي څومره به په ایډیټینګ شان باندې خرچي وي دا خو ډیر زیات به افیکټس فلم دی
زیات په کوم ډېر په مشکل سره جوړیږي. هغه تاسو په خپل هم ټریلر لیدلی وي، هغه په زراعو وسان دي خلک دي، او ډېر زیات ویفیکس کمپیوټري کارونه دي. نو کم از کم 1.5 کروڑ خو مصرف شوي دي روپۍ نو په حساب. هندۍ روپۍ. وخت کې جوړ شوی دی دا فلم؟ دا فلم تقریبا ټول مکمل یو کال ونیو. شک نشته چې د پانی پت خو یوه ډېره تاریخي پیښه وه، تاریخي جنگ وو چې د افغانستان طرفه پکې احمد شاه ابدالي هلته مرهټیانو سره لاړ. بیسب د افغانستان په تاریخونو کې چې موږ لسو، د افغانستان په تاریخ کې په دغه فلم کې، دغه فلم په جوړولو کې ډایرکټر یا چا چې دا فلم جوړ کړی دی، داسې د افغانستان د کوم تاریخ لیکونکي او مورخ سره هم پکې خبرې کړې دي که نه؟ دا زه چې ما خپل معلومات ویلي، زیات دوی د کتابونه راخستی دي، ډېرې خبرې تاریخ نه راخستی دي، زیاتې خبرې ډېرې داسې چا سره شخصي خبرې نه دي کړي، خو ډېر زیات چې معلومات دوی اخیستی چې کوم تاریخ پانی پت په دریم جنگ باندې شوی، دغه نه زیاتې خبرې شان اخیستی دي. ډېر داسې شیان وو چې واړه واړه شیان وو چې دوی نه پوهېدل، یا مثال فکر یې نه وو. یو سین کې سبا د توک مې کوچنی دی، یو سین کې ساوه چې مو شوټ کوو، بیا الته عبدلی خپل وزیران خلک راغوشتي وي، هغه ځای خلک دي چې راغوشتي دي. مهاراجا وختو کې خو بادشاهي وه، کوچنیان بادشاهانو پاره علاقه کې هغه ټول راغوشتي، بیا هلته داسې کوزي شوي چې شراب شوان پکې جوتوي. بیا کله ما ورته وویل چې سر د خو اول د موږ اسلام په نگاه باندې، بیا مسلمانۍ مذهب کې دا منی دي، بیا موږ افغانانو پښتنو کې شراب څوک نه خوري. بیا دوی ډېر کوشش کوو چې داسې شی جوت نشي چې هغه افغانانو ته تکلیف ورکړي، یا خپل دوی په فلم باندې یو کریټیک راشي، یو داسې مشکل راشي. بیا ټول شوټ نه مخته ایسته کړل. نو دوی څنګه چې خپل مراکا افغانستان ابدلی چې بیرته تو یا څه شي کړل، هغه د دوی لپاره ظلم په دوی شوی. خو موږ تاسو هر همیشه وایو چې موږ د توري شرنګۍ لار برخه لیدل. د توري د شرنګۍ خبره کوي تاسو؟ سنجیده په خپل ټویټر کې ټویټ لیکلی دی چې نن ورځې خودلې وه چې دا د فلم ټریلر اعلانېږي، ټریلر اعلان شو، او یوه جمله ور سره په انګلیش کې لیکلې وه چې وایي د ابدالي سیوری چې چیرته خپرېږي هلته وایي. ودرېږه، زه مستقیمن د دا د ټویټر هغه مستقیمن کوډ درته وایم. آواز دې ټیټ شو چې د احمدشاه ابدالي رول لري په دغه فلم کې. په خپل ټویټر کې لیکلي دي چې وایي چیرته د احمدشاه ابدالي سیوری پریوزي وایي هلته مرګ خپرېږي. تاسو هم د توري د شنګای خبره کوي، نو ډېره معلومیږي چې مسائل پکې ډېر پیچلي دي. نو څنګه چې تخپلم خبرې، دا ټول د جنگ فلم دی، زیات چې د جنگي فلم دی. افغانان چې کله دغه ځای نه بیرته تلل، جنگ روان کو، جنگ دوه طرفه جنگ دی. مراټه کې دغه ځوانان د دوی لیډران شته چې دوی لپاره مهم دي، لکه څنګه چې موږ لپاره احمدشاه ابدالي مهم دی. دوی دغه سي پوزونه خلک لرل مقابل کې، مثال ارت وړه وو، وزانه ټول ور سره ولاړ وو. په دې پر کې باندې بیا جنگ، ټول جنگ دی، کټونه ډېر پکې شي وي. نو احمدشاه ابدالي خو افغان او پښتون او سنجیدت چې دارول لوبوي، دا یو دکه بښنه غواړم اواز دې چې شو زغات روزای امید را وګورم. یو دکه نو بابرک اکبری صاحب را سره په فیسبوک کې د پانی پت د فلم په اړه بندر کې څوک ورته راغی دی، په سویډن کې دی، د سویډن را سره په فیسبوک لایو دی. په دې غږیږي چې په دې د پانی پت فلم کې قصې څه دي، د ده رول څه دی. نو ووتو کوم میلمه راغلی. بخښنه ډېره غواړو اکبری صاحب، تاسو موږ نن ډېر وخت ونیو، ډېر مزاحمت مو درته وکړي. په حاضر ګه بخښنه غواړم، اوس غوښې مې ولګولې، اوس کور ودان مالی نن مدیر په تکلیف ته، بخښنه غواړو درنه. او په دې فلم کې خو احمد شاه ابدالي افغان دی، پښتون و، هندوستان ته تللی دی. فلم په هندي دی. په فلم کې پښتو یا دری یا کومه بله ژبه هم کارول شوې که په هندي ژبه ده؟
زیاته چې کوم چې زیاته ژبه چې دا هندي ده، بیا په دې کې مراټا ډیالوګ هم استعمال شوی، افغاني ډیالوګ هم یم، پښتو ډیالوګ استعمال شوی، هم عبدالي پښتو ځنې ټکي ویلې دي چې هغه نوټ کیږي صحیح موقع باندې. هغه کې موږ ورسره څومره چې وسه کېدله خپل پښتو ژبه مو کوشش ورسره کړی دی. دوی ما نه مخته د ګوګل نه راخستی وو، نه په لهجه پیدل، نه چې څنګه ووایي، ولټه ولټه ما ورته ویلې نه داسې نه ده، دښته کې ته داسې ویل کېږي، دښته کې ته داسې ویل کېږي. هغه ډېر پښتو باندې هغه کلمې استعمال شوي. ډول راته وایي د بېلګې په ډول څه ډول ډیالوګ دی چې ته فکر کوي چې پښتو ډیالوګ دی او خلک به پښتو یا یو ځای کې په عبدلی باندې عمله کیږي، کوینور په سر کې لګولی، هغه ټریلر کې مجوتیږي په وینو لړه کوینور جوړوي، بیا خلک چې عمله پور وکړي چې موږ ور وزغلو چې زه دې اسکار وم چې دوپای وکم په مخ راته ودرېږه. نن داسې خپل موږ سره چې زیاتې خبرې کې هغه خپل هغه استعمالوي چې کوشش وکړي چې مهم کلمې استعمال شي. دا فلم تقریبا د داسې پیښې په اړه، داسې جنگ په اړه جوړ شوی دی چې باندې دوه نیمې پیړۍ مخکې دا جنگ شوی و. د احمد شاه ابدالي هغه رښتینی تصویر فلم یا عکس نشته، موږ سره تصویري خیالات شته. فکر کوي چې سنجیده دغه یو کرکټر دی چې په دغه قالب کې زیدای شي، که اوسوک فلم وګوري دینه وروسته، که مثلا چا په تاریخ کې د احمد شاه ابدالي په اړه څه لوستي وي، دینه وروسته چې د سنجیده فلم ګوري، بیا د سنجیده قواره ورته د احمد شاه ابدالي په چوکاټ کې په ذهن کې ورګرځي. داسې سنجیده ښه کرکټر، ښه چوکاټ کې داخل شوی په دغه کرکټر کې. زه ما په فکر سره، ما خپل کوم فکر چې دی، کوم چې زه هلته نږدې سنجیده چې کوم سین کې و، زه ورسره نږدې هر سین کې ولاړ یم، او اول نه تر خیره کوم رولونه چې دی کړي، کوم چې دی لوک دی، کورای دا ژیره او سترګې باډي هر شی، هغه مختنۍ خولي په سره وي، شان چې کوي، ادینه بل پرفیکټ انسان نم معلومی جی ما ته په بالیوډ کې. تاسو چې ور سره د ریژنه کار کړی دی په دغه فلم کې هم، یعنی رول چې لوبولې دی، تاسو د یو فلمي استوري په توګه نه، د افغان په توګه راضی یاست چې د احمد شاه ابدالي رول لوبولې دی؟ ارزي ما مختم د تو ویلې چې که د احمد شاه ابدالي رول چې په بالیوډ کې رول لوبولې دی، سنجیدت نه بل مهم سړی دی د رول لپاره نشته. کله چې تاسو فلم د کوو، تګ را تګ مو کوو د سویډن نه هندستان ته، هلته د فلم کې د فلمي لوبغاړو سره، ډایرکټرانو سره، فلم جوړونکو سره چې مخبرې کولې، حتما دا خو د افغانستان یو مهمه برخه وه د فلم، یا دا فلم چې په کومې برخه باندې جوړ شوی دی. شخصا تاسو سره هغه خلکو د افغانستان په دغه تاریخ په برخه کې خبرې کولې، د هغوی فکر څه و چې ولې دوی د پاني پت باندې فلم جوړوي، ولې علت څه و؟ ځکه چې دا فانی پات فلم، دغه کوم ډایرکټر چې دا فلمونه جوړوي، دغه یو ځانته خوان لري. دغه ډایرکټر د مخته یو بل فلم یې جوړ کړی، وجودا اکبر، دغه دا رقم فلمونه ډېر په مشکل جوړیږي، او دا رقم فلمونه هر ډایرکټر نشي جوړولی. په بالیوډ کې د حد نه زیات ډایرکټران دي چې ډېر غټ غټ فلمونه یې جوړ کړي دي، خو که دا رقم فلمونه څوک جوړوي، بیا صرف دوه درې ډایرکټران دي چې دغه فلمونه جوړولی شي، تاریخي فلمونه جوړوي. هغه نه یو دا شتوش گور کړی دی. او ډېرې پوښتنې شوې دي، زه ګورم هم دا اوس هغه پوښتنې بیا هم خلکو اندېښنه ده، وایي چې کوم سپکاوی پکې نه وي شوی. په لنډو یو پیغام دوی ته ووایه، ستاسو په نظر د پښتنو د افغانانو تاریخ ته پکې څنګه والنه زخو اول خپل وطنوالانو ته، ټول افغانستان ته سلام ویایم، بیا نیکې هیلې ویایم، بیا لا دې وکړي چې موږ تاسو په وطن کې امن راشي او سکون راشي، ټول خلک په امن او زندگی وکړي. دغه ټولو ته زه داسې وایم چې ان شاء الله کوم داسې کار سپکاوی نه دی شوی چې د موږ تاریخ یې موږ احمد شاه ابدالي ته څو ګوته ونیسي. اول خو که د خلک د خبرې کې دوی زه په دم نه پیژم چې د کوم ځای نه خبر شوي، نه سکریپ بازار ته راغلی، نه ټریلر نن راغی، نه فلم چلیدلی، نو د زنه خبر چې د خلکو ته د اوازه د خبرې کومه نه ورغلي. کیدای شي خلک وی چې دی یو وړی کوچنی شي نه مغړ شي جوړوي. مختمندر ته وویل چې کوم رول احمد شاه ابدالي لوبولای دی انډیا خلکو په نظر کې ویلن چې ورته وایي، هغه سید حقیقت کې وګوري، دوی په نظر کې دوی خپل هیروګان لري، موږ په نظر کې موږ خپل هیرو دی. ابدالي چې څنګه موږ کارمانان دی، دوی دغه سي کارمانان لري. په مقابل کې د خوارزای کې کیږي جنگ، کیږي دفاع، کیږي هر سړی خپل
ځان دې مړ کولو نه بل مخ ته مړ کوي. البته دا لومړی ځل نه دی چې بالیوډ د افغانستان په تاریخ باندې فلم جوړوي. تر دې مخکې د پدماوت فلم او د غلجیانو په اړه چې جوړ کړی و، هغه هم ډېر غبرګونونه او عکس العملونه په افغانستان کې، د افغانستان نه د باندې، حتی په اندونیزیا کې. خو دا فلم بیخي ځکه بند کوي چې مسلمان نو تاریخي څیرو ته پکې سپکاوی شوی دی. داسې اندېښنې او داسې سوالونه هم شته چې د دغه فلم ډایرکټر افغانستان ته په ښه نظر نه ګوري. داسې کوم شی خو تاسو حس نه کړ؟ نه نه، دا غلط دی. ما دا هیڅکله افغانستان نظر ته دا غلطه خبر ده چې دوی افغانستان ته په بد نظر ګوري. کوم مینه محبت چې سنجیدت خپله او دا ډایرکټر افغانستان خلکو ته لرل، او ماته کوم محبت احترام لرو، هلته په موږ یو څلوېښت ډایرکټران وو، یو سره دومره مینه یو چا نه کوله لکه موږ ته، چې خپله د خپل زړه نه احترام او محبت یې راکړل. ډېر مننه له وضاحت نه. مو اکبري صاحب، راځئ لږ په شخصي ژوند راته وغږېږئ. تاسو کله سینما کې کار پیل کړ او کله بالیوډ ته لاړئ؟ د افغانستان د کومې سیمې اوسئ مشخصا؟ زه خو یم د پکتیکا ورګون، او تقریبا 1.5 کاله مې کېږي چې سویډن ته راغلی یم، او دلته خپل فامیل سره زندگی کوم. ما دلته خپل کورسونه ویلي د اکټینګ، او دلته سویډني فلمو کې مې کار کړی دی. بیا ډېر وخت مې کوشش کوو چې بالیوډ ته لاړ شم. بالیوډ کې چې اچا کنټیکټ نه وي، ځای نه ولري، څوک پیژني نه، ډېر په مشکله حل کیږي، ځای رسیږي. کله چې تورباز اعلان شو چې تورباز د سنجیدت یو فلم دی، او هغه هم داسې یو فلم دی چې د افغانستان په باره کې جوړیږي، بیا دوی دغه دپاره افغاني اکټران څنګه چې ما د تول پانی پت په کار وو، دغسې افغانستان د تورباز دپاره په کار وو. بیا هغه نه ماته د ډایرکټ د انډیا نه وال راغی. دوی زه سرچ کړی وم په ګوګل کې، بیا ویلی چې ته د دغه رول لپاره پرفیکټ یې. بس ما ویل دا ما باره ډېر فخر کیسه ده چې یو فلم لکه مخته مې ته وویل افغانستان دپاره جوړیږي، بیا سنجیدت غوندې اکټر دپاره، او بیا ما دپاره دومره غټه انټری. بیا خوشحال شولم، بیا مې کار ور سره شروع کړ. ما والی فلم تورباز دی چې د پانی پت نه مخته شروع شوی. شوټینګ هر شی خلاصي وي، صرف ایډیټ ایډیټینګ شوی دی، خالي اخري وی افیکټس پاتې دي. په دې خاطر چې موږ د فلم په افغانستان کې شوټ نه کوو، که په افغانستان کې شوټ شوی وای د پانی پت نه مخته تورباز راتو. نو ولی افغانستان کې امنیتي اندېښنې دي هماغه کوم بل تخنیکي مشکل؟ اغه افغانستان کې زیات چې مشکلات دي، د امنیت زیات مشکلات دي، البته سکیورټي په خاطر یا د دښمنو په خاطر. دوی دما غټ غټ ټکران دي، ریسک نه شي اخیستلی، خطر په ځان نه شي اخیستلی چې هلته لاړ شي چې هلته شوټ وکړي. کینه موږ ډېر ورته وویل چې ان شاء الله کومه خغه به نه وي، خو ویل چې ان شاء الله نه غواړو، ګارانټي غواړو. مال ګارانټي خو نشته. او همدغه په بالیوډ کې دغه دوه فلمونه کې تاسو تر اوسه کار کړی دی. تر دې مخکې د سویډن کې په سینما کې، یا سویډن نه د باندې په بل ځای کې په سینما کې خو مو کار نه دی کړی؟ ما سویډن فلمو کې کار کړی. یو فلم مې اوس راځي د سویډن، یو غټ فلم دی، هغه کې مې کار کړی. سویډن ته مې ایډ څور ته وایي، اعلان ریکلامونه کړي دي، ایډ مې کړی، شارټ مووی مې ورته جوړی کړی دي. او ما دا دوه فلمونه اوس کمپلیټ شول، او یو سړک ټو کې یو رول لرم علیا بٹ سره. مهیش بٹ چې ډایرکټر دی، غټ ډایرکټر دی، جان سره هغه سره مې لږ په هغه فلم کې کار وکړ، علیا بٹ او آدیتیہ رائے کپور. او دوا مې اوس نور سین کړي دي چې ان شاء الله په غوږم زړه کار شروع کوو. نو بس دا د پټ فلم کدي هیڅ شنو، بیا نو پتا باندې به د فلم جوړون کو نوبت نه نو چې د سه په قطر درته ولار دي چې نن ورځ سبا ورځ والا زړګا دوا هم په کار دي. ان شاء الله موږ هم خپل کوشش کوم. مخته درته ویل چې افسوس خبره ده چې موږ تاسو په وطن کې امن نشته، او سینماګان نشته، ډېر لري پاتې یو په دغه یوه ځای باندې. اول خو ډېر مشکل دی، خلک زندگی حالات ډېر خراب دي، نو بیا سینما به کومه نشي. خوان ما مخته ویلې کد کوم دی بابا عبدالی باندې فلم جوړېدلی، کدا په خپل افغانستان پروډکشن پښتو باندې جوړ کړی وای، نه به د خلکو سره دا وسوسې وای چې نن موږ نیکه په باره کې یا د عبدالی په باره کې دا خبرې کیږي. هغه به نورم په تسلي جوړ شوی وای، خلک به خوښ وای. خو چې نه امکانات نه لرو، نو مجبور یو دوی سره به کار کوو. دا د دې شک نشته چې په داسې تاریخي پیښو کې، په ټولنیزو مسایلو کې چې فلمونه جوړیږي، ډېر غټ پیغام ټولنې ته لري، او هیواد ته لري، حتی د هیواد سیاستوالو ته لري، او ډېر تغیرات راځي. هند کې موږ شاهد یو چې د فلم لارې دوی په بیلابیل ټولنیز ستونزې حل کړې دي. د افغان فلمي ستوري په توګه
تاسو دغه تشه په افغانستان کې څومره وینئ؟ دغه دغه سینما نشته چې په تاریخي پیښو باندې، په ټولنیزو مسایلو باندې، په جنګونو د مخنیوي لپاره، د نورو مسایلو، بدو پیښو د مخنیوي لپاره فلمونه جوړ شي او پیغامونه د فلمونو له لارې خلکو ته، افغانانو ته ورسیږي چې ناوړه دودونه، غلط غلط کارونه بند کړي، اسټاپ کړي، وینه کړي. دا د یو فلمي ستوري په توګه دا څومره یوه غټه تشه تاسو وینئ په افغانستان کې؟ دا ډېر غټ زیان دی، غټ تاوان دی، غټه تشه ده. کوم فکر کوئ چې نه، فلم په افغان ټولنې کې تاثیر نه لري؟ دا خو معلومه خبر ده چې تر څو موږ، اول زه خپل فکر کوم چې تر څو موږ وطن کې امن نه وي، سکون نه وي راغلی، فلمی دنیا نشي جوړېدلی، نه فلمونه جوړولی شي، نه هغه خرڅې پکولی شي، ځکه چې امکانات نه لرو، موږ هغه وسایل نه لرو. کوم وسایل، کوم خرڅې چې دوی په فلمو کوي، اکټران لري، زندگی لري، خپل لایف، د ژوند سټایل ځان ته وي، هغه موږ سره په وطن کې نشته، هغه امکانات هیڅ نشته. اول وطن کې انډیا نه ټول فلمونه بهر ته ځي، اروپا ته راځي، امریکا ته ځي، نور آسیا ملکو ته ځي، رشیا، ترکیه ته ځي، یو فلم افغانستان ته نه ځي. خو غټ مشکل دغه دی چې موږ په وطن کې امن نشته. غټ غون ټول نه زیات مشکل دغه دی چې امن نشته. تر څو چې وطن کې حکومت نه وي، امن نه وي، خلک خوشحال نه وي، فلم جوړول هلته ډېر سخت دی، هیڅ امکانات نه لري. ارگون کی مخبل کورونا مودی، ترزمن مودی، خواندی مودی، فامیلونا مودی، ټول فامیل زیو رزی خپل ژوند لرو، خپل کلی لرو. نو په دې هیله چې همدغه سي په دې تاریخي مهمو پیښو کې، فلمونو کې همدغه سي مهم رولونه ولوبه، ان شاء الله دا تاسو بل فلم چې ریلیز کیږي تاسو بل د افغانستان په اړه کړه، ان شاء الله په دې هیله چې په هغه فلم باندې هم بیا سره همدغه سي په فیسبوک کې وغږیږي. زه لندن پیغامونه د فیسبوک نه اخلم، نور د رحمت نه کومه. بابر منګل لیکلی چې د افغانستان د کوم ولایت ده، تاسو خو ویل چې د کوم ولایت یاست؟ او سمیر منګل لیکلی دی چې وای پانی پت جګړه خو احمد شاه بابا ګټلې و، په دې فلم کې وای دا جنگ چا ګټلې ده. سوري دا ورته وای چې ان شاء الله مو مختن د تو چې څه تاریخ ویلی د غره کم جوړ دی نو، یعنی اوس نه غواړي چې ورته وای. بل عنایت الله زای ما مختن د تو ویل، ما مختن د بخښنه غواړم، ما مختن د تو ویل کې ډېرې کیسې د فلم په بار کې وځي، وځي د فلم سانې د تو شیم به د فلم کوان زی نه خراب وغه. زه صحیح ده، عنایت الله زهیر لیکلی و نو ډېرې ډېرې خورایي مو کړې دي. عنایت الله زهیر لیکلی دی چې څومره بودیجه پیرا غلی، تاسو مخکې په دې باندې خبرې وکړي چې بودیجه په اړه مصرف ډېر شوی، خو تاسو دقیق معلومات نشته څومره مصرف شوی. او اریان خان بیا ما غندېخنه خودله دی په دې لاره چې د پدماوت غوندې فلم نه چې افغانانو افغان تاریخ یو برخه ته پکې سپکاوی شوی دی. نه ورته ان شاء الله، ورته ان شاء الله خطر جام وسه. مسعود سحاک لیکلی دی وای داسې فلمونو فلمونه نه جوړیږي چې د اسلام تاریخي پیښې پکې انزور شي، د قران نه دا تاریخي کیسې واخیستل شي، خلکو ته د فلم په چوکاټ کې وړاندې شي. زړګا فلمونه خو رقم رقم فلمونه جوړیږي. زه خو خپل اکټر یم، ډایرکټر نه یم چې یو فلم کیسه ولیکم یا جوړې کوم. ورته ان شاء الله داس فلمونه به جوړ شي، ولې نه جوړیږي؟ داس فلمونه جوړ شي وي جوړیږي. نو پیغامونه خورا زیات دي. دا اوس یو نیم زر کسان موږ لایو ګوري او څومره پیغامونه واخلو، زه مطمئنه ما چې کم دغه ستر سبا پورې ما ته فیسبوک کې وګګي ګونو ستا مینوال به ستانه پوښتنه کې جوابونه به در نه غواړي د سوالونو. او ډیره مننه کوم، واقعا نن تخنیکي ستونزې له کبله ته مو په تکلیف کړې، تخنیکي مشکلات و درې ځلې لایو لاړو ونه شو. نه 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 دا هیڅ خبره نه ده. زه خپل وطن دپاره، خپل خلکو دپاره همیشه یم چې هر څه خدمت وي، شپه وي، ورځ وي، زه تاسو په خدمت کې یم. او دا مختن د ټولې مای فخر، ما دپاره ډېر فخر کیسه ده، مای پاره ډېر د فخر ځای ده چې زه یو داسې فلم کې مې کار کړی چې انشاءالله فلم به ټوله دنیا ګوري، بیا سپیشل هر افغان به یې ګوري چې موږ څه شی کړي، موږ تاریخ څنګه لوړ دی، څنګه موږ د نیکو شملې همیشه چې لوړې دغسې بل وړې وي.
اخري پوښتنه د فیسبوک نه راخلم. سردار ولی حکمل لیکلی دی وای چې په دغه فلم کې د افغانستان سرحد وای سل کاله پخوا سرحد ښودل شوی که اوسنی چې د ډیورن کرخه ده چې پاکستاني سرحد بودی او افغان حکومت یې سرحد نه بودی دا ښودل شوی. افغان احمدشاه ابدالي له کومې لارې نه څنګه درځي؟ داسې کوم شی شته په فلم کې؟ هغه وخت کې خو پاکستان او افغان پاکستان او انډیا نه وو. ښه، یعنی هماغه پخوانی سرحد. هغه وخت کې ټول پر خانه سرحد مخته مې درته وویل چې څنګه تاریخ دنیا ته روښانه شوی، دغسې فلم هم په هغه وجه هغه رقم جوړ شوی. ډېره ډېره مننه. زه خپل هم شخصا لیوال یم چې ستاسو دا تاریخي فلم وګورم، په دې هیله چې د بل فلم ریلیز کېږي تر هغه دمخه بیا مو فیسبوک ته راشئ، خپلو مینهوالو ته د هغه فلم په اړه هم ووایاست. نو قضاوت به پرېږدو د فلم د کتو نه وروسته چې خلک ستاسو د رول په اړه، د سنجیده د رول په اړه او په عمومي ډول د فلم په اړه څه وایي. نو بس انشاءالله زموږ دا امید ده چې ټول افغانان، ټول خپل ملت دا فلم وګوري، په خوشي وګوري. دا د سینما فلم دی که هر څوک امکانات لري سینما کې وګوري. فلم په غټه پرده ډېر خوند کوي، ځکه چې دا په ټلیفون یا په اپټاپ یا په کمپیوټر یا وړي کې کوچنی ټي وي باندې دومره خوند به ور نه کړي لکه څومره چې په لویه پرده باندې خوند ورکړي. دغه کې ډېر شیشې کیسې دي، ډېر ښه ډیالوګ دي، ډېر ښه خپل نیکه میړنه پکې روښانه شوی ده. او امید لرم چې د ټولو به خوشي وي، انشاءالله خوشي. څومره ورته لیوالې چې دا فلم په خپل وګوري؟ منتظر ورته کنه وای چې زما کار کړی وبې. زه خو چې رښتیا ده ته وایم د حد نه زیات ما د پاره مخته ده ته وویل چې مهم چې کله زه خبرم شولم چې دغه فلم کې زه رول ما د پاره دوی انتخاب کړی و، زه یې وغوښتلم، خبرې را سره وکړلې. هغه د ما هغه ورځ باندې زه د حد نه زیات خوشحاله شولم، ځکه چې دا زموږ د تاریخ فلم دی. نه دا رقم فلم بیا راځي په دنیا کې چې جوړ شي، او نه امکانات لري چې چا تر اوسه دا رقم په داسې اویا جوړ کړی. نو دا ما لپاره ډېره غټه خبره ده. هند کې به وګورئ دا فلم سنجیدت سره یو ځای کنه، په سویډن کې به په سینما کې ګورئ؟ انشاءالله ما خو اراده ده چې زه هند ته لاړ شم، خو مابین کې مې یو شوټ ته شوټینګ لرم. زه سبا روان یم لندن ته، انګلینډ کې شوټینګ لرم نوی فلم شدت. هغه نه چې رخصت شوم که موقع میلاوه شوه، نو امکانات مې ډېر زیات دي چې زه هندوستان ته لاړ شم. نو نور قسمت. آخري پوښتنه، بله پوښتنه در نه کوم، په کومو ژبو باندې په فلمونو کې کار کوئ؟ انګلیش، پښتو، هندي، سویډني، کومې ژبې دي؟ ما چې کوم فلمو کې کار کړی هغه بالیوډ او سویډني ژبه باندې دا دوه فلم. ډیره ډیره مننه ببرک اکبری صاحب د پانی پت په فلم کې د افغانستان په مهم تاریخي برخې باندې چې دا فلم جوړ شوی دی په هغه کې تاسو ستوري یاست. ډیره مننه چې امریکا غږ آشنا ته مو وخت ورکړ، راغلی خپرونې ته، خپلو مینهوالو ته، افغانانو ته مو د هغوی سوالونه ځواب کړل، او هغه اندېښنې چې شته تر یو ځای پورې مو هغه اندېښنې حل کړې چې ګواکې په دغه فلم کې داسې کوم شی نشته چې افغانان پرې اندېښمن اوسېږي. مننه کوو، کور مو ودان. ډیره مننه اکبری صاحب محترم. ډیره مهرباني تاسې نه چې تاسې موږ ته دا موقع راکړه چې موږ په دا مهم فلم په باره کې وغږېدلې. او زیات زما لپاره زیاته مهمه خبر دغه وه چې موږ خپل افغانستان ملت، موږ خلک دغه فلم په باره کې ډېر تشویشي کو، ډېر میسیجونه رقم رقم ځایونه ورتلل. تاسې هم راسره وال واخیستو، نورو راډیو بی بی سي دغهم دغه یوه پوښتنه وه چې هر یو افغان په زړه کې دغه ګرځېدله چې موږ ته سپکاوی نه وي شوی. انشاءالله کومه داسې خبره نه ده چې شوی وي. نور خو ته خپل مخته مې درته وویل چې دا د جنګ کیسې دي، په جنګ کې هر شی جایز دي. بیا دې من دښنه موږ ته پیدا کړه په دې اخري خبرې باندې. پرحال نو ډېره مننه کوو، کور ودان. د امریکا غږ د پښتو فیسبوک مینهوالو ستاسو نه هم مننه چې پوښتنې مو کړې، سوالونه مو پرېښودل. بښنه غواړو چې د ټولو سوالونه نه شو اخیستلې. د اکبری صاحب د بل فلم، تاریخي فلم پورې چې بیا د میلمه کوو، ستاسو ټولو نه اجازه غواړو. ډېره مننه اکبری صاحب او مینهوالو. خدای پامان. خدای پامان. ډیره مهرباني، زیاته مهرباني. خدای پامان.